بل غزل دی هایونه چې جی جی د جبر شپه وه بیا د ظلم انتها شوې ده. زما د کلي د ملک د کور اغلا شوې ده او د نوي دور د یارۍ په هنر پوی نه دي خو هسې خواږه دي کلیوالو ته دوا شوې ده. او دلته د غټو خلکو راج دی خفه کېږي به نه. دلته د غټو خلکو راج دی خفه کېږي به نه. دلته اکثر په ملنګۍ پورې خندا شوې ده او هغه مې هم د سر قاتل دی ته مې هم دشمنې. هغه مې هم د سر قاتل دی ته مې هم دشمنې. ستا په کوڅه کې خو زما د سر سودا شوې ده. او مونږ اقباله په دنیا کې امن څنګه غواړو. مونږ اقباله په دنیا کې امن ځکه غواړو هره کوڅه کې زمونږ ویر شوی جړا شوې ده. مونږ اقباله په دنیا کې امن ځکه غواړو هره کوڅه کې زمونږ ویر شوی جړا شوې ده. او هر سړی الفت کې غداري کوي دلته به څوک چا سره یاري کوي. زړونه د بڼو په سندانونو ږدي یار مې د شیشې کاریګري کوي. او شیخ دې هم رښتیا را باندې نه وایي هورو له دا ټوله دینداري کوي. شیخ دې هم رښتیا را باندې نه وایي هورو له دا ټوله دینداري کوي. او خال دې د ښایست په لمبو مه سیزه دا خو دې د مخ څوکیداري کوي. او ځان به ترې په قد وړوکی پاتې شي ځان به ترې په قد وړوکی پاتې شي څوک چې د نختر سره خواري کوي. او ځان دې د ازغو د درد نه ساتي ځان دې د ازغو د درد نه ساتي ولې د ګلونو آبیاري کوي. او خدای خو د اقبال په فکر ښه ساتي ستا د مخ او زلفو شاعري کوي. او بل دی چې دا ښار هسې په نوم د انسانانو دی لاليه. ډېر ښه شعرونه دي. ځنګل دی پکې راج د شرمخانو دی لاليه. مونږ هسې زنده‌باد او مرده‌باد نارې وهلې وطن خو د وطن د بادارانو دی لاليه. او مونږ چېرته چې چراغ لیدلی ځان مو پې سېزلی دا یو عادت زمونږ د پتنګانو دی لاليه. مونږ چېرته چې چراغ لیدلی ځان مو پې سېزلی دا یو عادت زمونږ د پتنګانو دی لاليه. او غزل کې د اقبال که د خالونو ذکر نشته مضمون خو پکې ستا د اداګانو دی لاليه. بل دی چې د سپوږمۍ په جبین ونه ده ولاړه که په بام د ناز مېرمنه ده ولاړه او د فطرت د رنګینو نه عطر ساسي که خوله د یار په زنه ده ولاړه او دا د عدل ټیکهدار په ځان پوهیږي آینه ورته دشمنه ده ولاړه. او ما د زړه د کعبې واړه بوتان مات کړه ستا صحرا پکې درننه ده ولاړه. او چې په تود باد یې پرزونه وم اقباله اوس مې سلي ته غمجنه ده ولاړه.